ناجیه حاجیزاده د انجینری پونځي د دریم کال محصله و چې طالبانو په افغانستان کې د نجونو پر مخ د زده کړو او کار دروازې وتړلې. وروسته له هغه چې د طالبانو د لوړو زده کړو سرپرست د نجونو د زده کړو په اړه پر سوال کولو هم تر امر ساندې بندیز ولګوي، ناجیه وایي چې دې اقدام د افغان نجونو رواني ستونزې څو چنده زیاتې کړي دي. حالت روحی روانی تمام دخترها به این شکل است، به خاطر که 30 سال خانه هستیم و ما مدت تقریبا 13-14 سال است که زحمت کشیم دوران مکتب و دانشگاه است و به یک بارگی که تو خانه نشین شویم برای همه دخترها واقعا سخت است که از تمام هدف ها آرزوهایش دور بانه. لیزا احمدی چه هم پای و خصوصی پونتون که پلوړ زده کړو بوخته و اوس پر کور ناسته ده. دغه پخوانی محصلین د زده کړو د پیلېدو تر څنګ وایي چې د حجاب په شمول هیڅ ډول شریعه او اسلامي اصول افغان نجونو نه دي مات کړي تر څو د زده کړو د بندیز باعث سي. همه حجاب اسلامی رو مراعات میکردن بانوان، یعنی روی حجاب کامل دانشگاه میرفتن، یعنی بخاطر امارات اسلامی هم ثابت شده، اونا هیئت داشتن، تفتیش داشتن و بعض کارمندایی بودن که متوجه بودن و این رسانه ها هم دیدن که با حجاب اسلامی وارد دانشگاه مکاتب میشدن، این دلیل شده نمیتونه که بخاطر حجاب اسلامی دروازه های دانشگاه مکاتب بسته بکنه. این خواسته نه تنها ما بلکه همه از دختر خانوما و همچنین من به نمایندگی همه از دختر خانمایی که در افغانستان زندگی میکنن میگم که باید یک اجازه بده که دختر خانوما و خانم هایی که دست به وظیفه میرن، اونایی که تحصیل میکنن، درس میخونن، برای آنها اجازه بده که درس بخونن، تحصیل بکنن. د طالبانو د لوړو زده کړو سرپرست په خپلو وروستیو خبرو کې ویلي چې د نجونو د زده کړو لپاره لا هم چاپیریال برابر نه دی، خو د میرمنو د حقونو فعالان وایي چې طالبان د افغان میرمنو سره د جنسیت پر اساس توپیریش چلند کوي. دغه فعالان له نړیوالې ټولنې غواړي چې د افغان میرمنو د حقونو ملاتړ وکړي. موږ د ټولې نړۍ نه دا هیله لرو چې په داسې سخته حالاتو کې د افغانستان د میرمنو تر څنګ د ودرېږي تر څو موږ وشو کولی د دغه نابرابري خلاف آواز پورته کړو او خپل حق حقوق ترلاسه کړو. درې کاله کېږي چې طالبانو د افغان نجونو پر مخ د زده کړو دروازې تړلې. د ناجیا او لیزا په څېر لکونه نجونې په دې امید شپې سبا کوي چې بیا ځل یې پر مخ د زده کړو دروازې پرانیستل سي، خو نه یوازې چې دا دروازې پر مخ تړلې پاتې دي بلکې په دې اړه سوال کول هم تر امر ساني وځنډول سو. شمس آرین، امریکا، غږ.